مدرسہ دار القرآن امام خمینی کا قیام آج سے 7 سال پہلے کیا گیا، جس میں ضلع اورکزی، ضلع ہنگو اور ضلع کوہاٹ میں تقریباً 60 قرآن سنٹر کو فعال و منظم کر کے کام کا آغاز کیا گیا۔ یہ ادارہ پورے علاقے میں مختلف خدمات، جس میں دینی، تربیتی اور فکری انجام شامل ہے۔ مدرسہ دار القرآن امام خمینی، خمینی ٹاؤن ریسان، ضلع ہنگو میں پروقار تقریب، یوم تاسیس اور جشن تکمیل حفظ القرآن کا انعقاد ہوا، جس میں ضلع ہنگو اور اگزئی اور ضلع کوہاٹ کے نامور علماء کرام اور دیگر سیاسی شخصیات نے شرکت کی۔ معزز علماء کرام نے مسجد کا افتتاح کیا اور حفظ القرآن پر انتہائی خوبصورت انداز میں اپنی رائے کا اظہار کیا۔ معزز ذاکرین نے حفظ القرآن کی مناسبت سے خوبصورت کلام پیش کیے۔ پروگرام کے آخر میں حفظ مکمل کرنے والے طلباء کو ہار پہنائے گئے۔ قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون۔ مونما شوکت علی اپر کرم لقمان خیلو سیدون کے ما یو کل مخی دل تخپل زوائے علیان حیدر داخل کرے ہو دا واحد مدرسہ دے دیمو مومنینو چاغذے کی دنیاوی تعلیم سارا سارا حفظ القرآن آ کی گی اور موضوعی کام واقعی لاس میاشتو کی کل حافظ قرآن شو اور تسٹول مومنینو تیما دا درخواست دے تخپل بچی آمدین آمدن دنیا تعلیم ویر کوئی اور دل تخبل بچین داخل کوئی اور بلدخ پروجیکٹ دا پارا لگ مسالی دی ٹول مومنین تا دا درخواست ہے چاغے سرا مالی تعاون ہم وقوی نو دا مو دا پارا اور ٹول مومنین دا پارا مستقبل دا پارا یو روشن اور یو عظیمہ درسگاہ بگر دی گی۔ دا گلان و سیما جوڑا کا باغبان شاہ چا عمل خا عمل سرا دا خدے رحمت بران شاہ چا جام دیوی پتنگ دستو میرا بان شاہ کا بیا مرش پہ خلق لی دو تا پا ارمان شاہ۔ تو مطلب مد خبر دا دے دمادی شعر مقصد دا دے سجان نہ دسی تو جوڑ کا سد چا خدمت وہ کھی لکھ چریں گے دامد را صاحب رکھتا دی سے خدمت کئی سدم خواب و خاطر کے نو سمو بچری دے حافظان و کور نشو منہ کے بند چوک حافظ جوڑ سی خوب لی دنا وادا وا وشوا او دا منتظر آگا خاص کر ڈیر لوئے میرا بانی دے پتی قوم باندھے جگہ پخپلا مقدور نہ ہو خوکا سرا زمانے چختن امداد وکو او دا مدرسہ چکم دیا اگر روانہ کا پتی خبر و سرا زدہ دا سنجیو ٹی وی دا تاسو چکم رغلی دا دو دا ٹولو خل کو زیر مشکوریم تو دور شوق لری دا قرآن نمے سرا دا قرآن حفظ سرا تو دا رغلی جمع شوی دی پروردگار عالم دی مدرسے تنوران ترا کی ویر کا وس الحمد للہ مو فخر کو پ دیوانے صدق دے کہ مو تا مدرسہ جوڑا شولا وہ غی مدرسے کی 30-35 کا سا کاریان جوشو ز قریز جامع مسجد پیش نماز مولانا توفیل عباس خبر قوم
دغه مدرسه ډیره بهترینه مدرسه دی اور د حفظ قران حواله سره چې منتظر غکم دله کې کوم کوي شونه دی کوم کوششونه دی یقینا یعنی دا چنه پټ نه دی اور دی تقریبا دی مدرسه کوم سیستم دی غ دلند تقریبا 110 قران سنټرونه غا څه کوم دی دله کې خپل کردار ده کی غ قران سنټر هم دینه چلیږي غن علاوه واقعا یعنی مو الکه ته یو دسه د دی مدرسه ضرورت و سدسه مدرسه پکارې څه یعنی نورو جنو کې وی خو دغه سهرا څنګه منتظر غ په سر باندې دی څه واقعا یو بهترین کار یو بهترین سیستم د غیروان کړي دی اور تقریبا ډیر کسان اوس دی ماهدنا دی سنټر نه مستفید کیږي نو ان شاء الله مو دغه خلکو ته اپیل دی ټولو ته اپیل دی څه پکار دی هو منتظر غ سات دی کې او بلکې دی قوم څه پکارې څه دیو تاونو کې انسانیت پر علیم زندگی دکرا تورو دیالو کی سوڑا پولی لڑائی دکرا نن امو دا خمینی ٹاون دارال قرآن امام خمینی ترغلیو مختلف علاقوں خلق رغلی دی تیرا کلیا بنگش پڑا چنار اور مختلف زون نخخ علماء خخ مشران نغل دی دی حوالے سره ست دی نن دارالقران امام خمینی کې یو جشن پروگرام شوه دی یوم تاسیس هم دی ټول سره په یو ځای جمع شوه دی دی پروگرام مقصد هغه دی چې د مو علاقې کې کم وکسوم ډېر غټي کمزوریانه وي خصوصا حفظ قران حوالے سره مولا د اغه منتظر په زندگی برکات واچي ځکه چې غو په توسل سره غو په مهنت او لګن سره دی لکه کې د ایو ادارا قائم شوی دی ځکه چې کوم سوچ کوم مو د اهل تشیو کې پی کې لیول باندې بالکل حفظ قران ولا نڅې ادارا وا نڅو نور مدرسې ماشاءالله خې کافی تعداد کې وي خې کافی علما د خې سترګل هم کول علما خو د حفظ قران موسا ته ایت اپشن نو نمو چا سره خبره ته دی لیول خبره کوي شو چیرې اهل تشیو کې هم خصوصا کې بيګي کې حافظ قران ستادي خو ماشاءالله نن دی علماء په برکت سره مو کې بيګي کې بلکې کې بيګي نه هټ کې د مو پسمان دی لکې چې ځګه علاقہ بنگش پلس تیرا اور پڑا چنار دی بالکل سنټر کې دغه مدرسه قائم دي نن څه د دې مدرسې دارالقران امام خمینی سال تاسیس دي او واقعا یو بهترین بنیاد یې شوه دي د قران حفظ حواله سره د امت اسلامیه څه حقیقت کې د دیو نجات اندغه د قران او د اهل بیت او تعلیمات باندې عمل پیرا شونه کې دي او ډیره خوش نصیبی دي خوش قسمتی دي دمو زمو د معاشره دغه علاقہ دی شان سره خیستا مدرسه امام خمینی نامه سره تدزی تاس جوړ شولا اور 1300 کال هم ورکه مختلف برادران سمخپلن شرکت کړو حافظان جوړ شویو اور ساغ هم یی زلبیا تقریبا 100 برادران بیا هم حفظی کامل کړلو امیدواری پروردگار عالم اندی شان سره دینی کارونو کې دغه معاشره غمزن اول رکی دا مدرسه حفظ القران مدرسه دا او ویلې څه دی ډېر زیات فضیلت دی د مو علاقې او د مو دی ټولو خلکو ته ضرورت دی ولې څه نور علاقو کې کچې تام دی کم څه اوس د دې وړ کې کوم کوم چې دا ورا سیګي دا یو ګل نه دی د نور ګل نه پیدا وي دا یو تخم دی ان شاء الله څه دا مو یې کسو کال نمبر کال دا بړای کی مو به ور سره به ما لکه برپور تاون سره به ان شاء الله مو به ور سره تاون کو نورم لکه دا کوم کا سوندي مهر حضرات سکون دی غوتم په کار دی چې د سره تاون وکي ان شاء الله صدا به نورم مختصي مو څو کولو کې کسو یو کول نه بلکل د پاره د بهتري کوي تاسو په اړه چې دی کوم کې کته یو وروته پینتا نیری کا هم کې غړ ډیر ګران هر یو کې کې دا صورت دی یو ورته منتر په امریکا شروع کا پینځه کا ځان نظر سره 120 کا ځان د مخالفت هم وکړي بیا صرف اللہ بنی
ټولناوال خو دا ډیره مو د علاقې دپاره د قوم دپاره ډیره د خوشحالي خبره دی چې حافظ قرآن دپاره یوه مدرسه چې کومه لودی خېلو کې دوی جوړه کړې دی دینه الحمدلله رب العالمین ډیر خلکو ورنه حفظ هم وکړو د قرآن او دینه علاوه څه کوم دی په کار دا دی چې موږ قومي لحاظ سره کوم ما اورسیز ملګري دی بار غادي کې پوره پوره تاوانو کی او ان شاء الله تعالی دی جماعت هم آباد کړی دی غنه علاوه سکولی مور کې شروع کړی دی دا موږ د قوم د پاره د علاقې د پاره ډیره فخر خبره دی او نن انتهایی ډیر خوشحالي مقام دی چې دی سنټر نه یعنی ډیر کم وخت کې حافظان ووتو او انتهایی قابل ویلې چې ډیره زیاته خوري ورپورې شوې دی چې کومو حافظانو نه موږ تپوس وکړو هغو ښه طریقې سره د مو جوابونه راکو هغه آیات صفا نمبر صورت د مو ته بالکل داسې وخیلو چې ته سوچ هم نشي کوی نو دغه دا دی چې قوم کې پیلا دا سنټر دی مو قوم کې چې بچیو دپاره یې یو نمونه دی پیغمبر د ارشاد فرمایي کې تاسو کې بهترین کسان هغه دی سغه خپل قرآن ته کې بلته هم قرآن وخی نو ماشاءالله دا اداره موږ ګورو چې ډیر کم وخت کې ډیر بهترین کار د کوي او خلکو نه پټ نه دی نو موږ ته په کار دی چې دې ادارې سره مو تعاون وکړو او ماشاءالله ډیر کم وخت کې ډیر زیات حافظان قرآني پیدا کړلو حفظ حوالے سارا دمو علاقے کے دا داغائے منتظر مہدی سے دا کم دشی دا پارا جد و جہد وک کما قربانی وکڑلا کم تکلیفات کوی دا واقعین دمو معاشرے دا پارا ما نامہ دے عدنان علی مدرسے دارالقرار امام خمینی ریسان خمینی ٹاؤن ہنگو دی مدرسے ایڈمنسٹریشن اور مدیریت قوم دا مذمہ داری انتظامی امور چورا دی آغاز سنبھلاوم اور غنے علاوہ مدرسے طالب علمان ہوتا ٹیچنگ قوم درس و تدریس قوم دہی وادہ سے مدرسہ رس خیبر پختونخوا کے مکتب تشید و ابا واحد ادارہ رس مذہب اہل بیت کے حفظ قرآن حوالے سارا قرات قرآن حوالے سارا خدمات کی اور داغا ادارہ حکومت 2010 نا دی قوم کے خدمات کی اور 2015 کے دی علاقے کے داغا مدرسہ آباد اشوا اور پورا ضلع سطح بنے علاقائی سطح بنے خصوصاً خیبر پختونخوا صوبے سطح بنے دا یوا واحدہ مدرسہ دے اور دی مدرسے کے مسارا 50 طالب علمان زیر تعلیم دی 20 طالب علمان منا حفظ قرآن وکڑلو غا مختلف مدارسوں کے پنجاب کے لاہور کے اسلام آباد کے غا مدرسوں کے سبق یہی اور الحمدللہ نن سکون دی نور حافظان ہوا تو اور مسارا نور ہم گنجائش تھا اور ٹول و مومنین نہ زائل تماس کون سے دی مدرسے کی مسارا مالی تعاون و کی اور بہترین طریقے سارا مسارا تعاون کی مدد و کی تعداد سے دغا مدرسہ کامیاب شی اور مکتب تشیع کے بہترین حافظان قرآن روزی اور مقام سکون دے قرآن تعلیمات و سارا آشناشی السلام